السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. محترم ستنه کړی چې قران عظیم شان یو څه پاره سړی وای په سفاره کې وای لکه دا وسی ډیر ډیر سفاره قران راوتلی دی. مثلا هر سفاره ځان ته جدا جدای نو سړی وای وسی پاره وای ایو سورت وای سفاره راوخه دا شد او کسړی ټول قران واخی. محترم استاد ستنه کوي چې بیا له قران تلاوت وکړي په یاد هر توری با اللہ زر درجه وار کی او که پا قرآن کی تلاوت ہو که اللہ جل جلالو با پر هر توری دو زر درجه وار کی. او عشای صدقی را دلتنا سی روایتی چی کتل قرآن تا عبادت تی او کتل دا اولاد مور پلارو مخت عبادت تی او دا غرنگ کتل بیت لاش رپیت عبادت تی او دا غرنگ کتل دا علیم و مخت عبادت تی دا بیا پنور کتابو که ورسر زیاده پر سر غریف. نو چې له قرآن څخه تلاوت کول افضل دي. اوس نو په قرآن کې که څوک راولاړېږي وایي زه ټول قرآن نسم راخستلی، مثلا یا دروند دي یا له پوښو راکاږه پلانکۍ کول، هغه دپاره هېڅ مشکل نشته. هغه یوه سپاره دي تلاوت کوي کنې دغې خونه چې ډېر سپارې قرآن د سړي په لاس کې دا ډېر خیر دي تر دغه چې یوه سپاره د سړي په لاس کې نو پروانه لري و سپاره کې تلاوت کول پاکي سورت یاسین یا سورت الملک یا بل سورت یا بل سورت تلاوت کول چې هغه اسانه دي. چا به کې راواخ چا به کې کښېږد دې کښران څه مشکل نشته. هغه ثواب یې الله پوره درکوي لکه هغه قاري المصحف چې د قرآن د مصحف د قرآن له ورق څخه تلاوت کوي. مجموع زواید د جلد اووم صفحه یو سل پنځه شپېته او دغه رنګه الاتقان فی علوم القرآن صفحه یو سل اووه او دغه رنګه مصحف الفقهیه جلد دیارلسم صفحه او دوه سوه او پنځوسمه مباحث التلاوت. السلام علیکم ورحمة الله وبرکاته ومغفرته.